صلى الله عليه وسلم من حمل عليه السلام فليس منا موضوع بیان د قول پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي دا چې موږ باندې حق او تکړه دا څنګه نه مسلمان باید مسلمان باندې اصلحه او طریق مسلمان باید مسلمان احترام چې دا مسلمان باندې اصلحه او تکي دا غیر احترامي کوي نبی علیہ السلام په لایق منا دا زمونږ طریقه نه دا زمونږ په هدایت باندې نه زمونږ دا طریقه نه دا بلکې مسلمان د مسلمان حفاظت او قال حدثني زهير بن محمد محمد بن سلمة حدثنا يحيى بن مصطفى قال حدثنا وكيع بن شيبة قال حدثنا أسامة بن زيد عن أبي عمر رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال حدثنا يحيى بن يحيى والمسلم قال قرأت على مالك عن نافع رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال من حمل علينا فلاحا فليس منا معنا دا چې زمونږ اهل سنت والجماعت د علماء او متکلمین فقها او دا مسلک او مذهب دی دا مسلمان برن حقا او مسلمان باندې اصلحه او کوي وليس منا دا زمونږ نه معنا دا چې مسلمان او مسلمان اصلحه او کوي د اصلحه او تکول حلال غني چې ما لپاره دا روانه وليس منا کله د اسلام نه خارجي اصلحه او تکول حرام دي او حلال وي د اسلام نه خارجي دا محمول یا مستحبا یا فلیس منا نبی صلی الله علیه وسلم په سیرت باندې نه زمون په طریقې باندې نه زمون طریقه د اسلام د دیندار چې مسلمان هغه حفاظت او دې سړي مسلمان باندې حق او تکړه دا زمون په طریقې باندې روان ده نو کوم مسلمان د مسلمان وینه په یو اصل حق او تکول حلال غني دا په باندې کافر کی او حلال نه غني او بیا اصل حق او تکلیف معصیت الدلیل د اسلام په باندې نه کوي قال حدثنا ابو بكر بن شيبه وابو بكر قال حدثنا محمد بن قال حدثنا اسماعيل بن عمار عن زياد بن سلمة عن ابي رضي الله تعالى عنه وعن النبي صلى الله عليه وسلم قال من صلى عليه السيف فليس ظاهر السؤال كان دا فليس منا ظاهر حديث في نفي الايمان نفي الايمان راغلا نو کنایتن دینه مدد معتزله ثابتي مدد خوارج ثابتي مو فليس منا معنا دا نه چې اسلام نه خارج ليس على طريقتنا نبی د ذاتن په طریقې باندې زموږ صدا باندې روان تاسو سوال کې چې صحابه کرام په مابین کې مشاجرات راغلي صحابه کرام مابین کې اختلاف راغلي حضرت علي کرم الله تعالی وجهه حضرت معاویه رضی الله تعالی عنہ دې یو بل باندې اصلحه دا وجه اصلحه اغوستل او معنا دا چې دې په ایمان کې داخل نه دي ایا دې ایمان نه خارج دي دې خو یو بل پسې اصلحه اغوست نو دا جواب وکړه چې مشاورات صحابه او صحابه کرامو چې اصليات دي اختلافات کړیو دلته چې اصلحه او تکړیو د دوانو جانبینو اصلاح مقصود علي کرم الله تعالی وجه مقصود اصلاح حضرت معاویه رضی الله عنه مقصود اصلاح دې دوانو اصلاح مقصود البته یو کې خطای اجتهادي و یو په اجتهاد د خطاو دې کې شک نشته چې ظاهر روایت معلومي حضرت معاویه رضی الله عنه دا خطاو د علي کرم الله تعالی وجه په حق باندې دا اجتهادي غلطي و لکه هر یو دا ویل په ټول فکر باندې په حق باندې او په حق باندې جنډي په حق باندې روانه د دوه اسلام مقصود واړو پاتات مقصود نو مسلمان خوشي مقصود نو مسلمانان خپل مابین کې اختلاف صحابه دا مقصود وایي وبه قال حدثنا ابو بكر بن شيبه وابو طالب بن بلال الشعري وابو قال حدثنا موسى عن زيد عن ابي هريره عن ابي رضي الله تعالى عنه وعن علي
النبي صلى الله عليه وسلم قال من أمن علينا السلام فليس منا باب قول النبي صلى الله عليه وسلم من كان فليس منا باب دې په بیان د قول د پیغمبر علیه السلام نبی علیہ السلام من غشا هغه چا غشان چا خیانت کوي فليس منا دا زمونږ نه دی چا چې خیانت وکړ دا خیانتګر دا زمونږ نه دی دا زمونږ د ډلې نه دی دا زمونږ په طریقه باندې روان آیا وبه قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا يعقوب بن محمد القاري وقال حدثنا محمد بن حيان قال حدثنا أبي حازم كلاهما عن سهيل بن أبي صالح عن أبي عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال من حمل علينا السلام فليس منا ومن غشانا فليس منا دا زمونږ نه دی نظام همدغه تاویلات دي چا چې خیانت وکړ او وایي چې دا خیانت کول روا دي فليس منا دا زمونږ په طریقې باندې نه دی یا معنا دا ده من غشانا چې خیانت وکړ زمونږ سره دا زمونږ نه دی دا هغه سړي باندې محمود چې وایي دا خیانت کول دا حلال دی خیانت کول دا روا دی خیانت کول ناروا دی حرام او دا وی روا دی دې سره دا سره ملت اسلامي نه خارجي فليس منا دا زمونږ د دین نه چې دا مسلمان نه دی د دې اسلام نه خارجي قال حدثنا يحيى بن أيوب وقتيبة جميعا عن إسماعيل بن جعفر قال حدثنا إسماعيل قال أخبرني عبده عن أبي عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم پیغمبر علیہ السلام مرتي شو على صدر الطعام یو ډېرې د طعام باندې طعام یو ډېرې په واقعي باندې چې شو په اثر یې دوکیا پیغمبر علیہ السلام لاس مبارک په دې رته کې داخل کړ صبح هغه طعام څه ویل کېږي چې غنم وی باندې باندې واچې دې جوړ هغه دا جوار وغيره دیو جن هغه ورېزه چې څورېزه بي هغه د پاسه نور یو ستیر لري هغه تصویر وي هغه ورېزه چې هغه مجموعه یو ده کې دا جمع شي نبی اسلام دا تاسو و دا طعام د پلان کړیو د بلی چا پیغمبر اسلام دا تاسو نو سوال دا دی چې نبی اسلام د بل په ملکیت کې تصرف کوي دا د بلی چا ملکیت کې تصرف کول دا جائز نه دی او بل دا تجسس دی او تجسس دا ممنوع دی نبی اسلام دا کار دا جواب وکړ چې مسلمانانو حاکم د عام مسلمانانو د محدث سره په وخت د ضرورت کې دا تصرف کولای شي او دا تصرف پر جائز دی ځکه چې نبی اسلام مقصود د عام مسلمانانو د فائدې راولو چې دا طعام کووري دا سنا دې چې خیانت نشي دې شي دا طعام چې مې پیر غنم بوشتي جوار بوشتي مې چې په کلام دا چولې چې ګراندې شي دا له توسل بوشتي هغه چې مثال بوسو هغه کې واچي د بوسو په سیر له شان ته بواچي هغه په سیر کې شګه ویل شګه به باندې ولي چې په هغه ګراندې پته نه لګي شګه په دستای نه ورو کې پند او ډېر په دغه ډول دې کاندې یو ډېر په کې شګه راځي شګه د بوسو په ځان مثال دا څنګه چې دې ته ټولې کړې نبی له صلی الله علیه وسلم دا تصرف کړي دا د مسلمانانو مفاد ده و د بلی چا شخصي ملکیت کې تصرف خدا جایز نه او مسلمان حاکم والی هغه کول شي دا د تصرف کې د مسلمانانو مصلحت لپاره د مفاد لپاره چې نبی له سلام د مفاد لپاره فنال صاحب وبر لا ورته د نبی له سلام کو مبارک سنواله وقال ما هذا يا صاحب الطعام دا چې دې د طعام خاوندا قال قال صاحب السما تدل وتبان قال بیا ویلي باران رسول الله رسول الله قال پیغمبر اسلام فلا جعل ذوق الطعام ولدين بالولد اخر الطعام كي يراهنا دې پارا چکل ویونی چې لمدو مختلف واسو چې دا غنن دي لامدې دي باران رسول الله تا مين ته چې یو څیر دې او چې چولې دا خو وکړه من غش پرې زميني چې خیانت کو دا زمانہ نه ده من غش پرې زميني دا خیانت کو دا زمانہ نه ده ځان واده
لکه داسې په هر څه کې جواز عام نه څومره تجارت کې ضروري دې کې باید دا دی سړی وایي چې دې کې دا شی نقصاني دی دا دی دا شی زوړ دی دا نوی دی دا خپل د تجارت مال حال خلکو ته وي عیب پکې عیب خلکو ته وي ته ودې نه ویلې پیسې دې وګټل داسې باب په بیان د تحریم د ضرب الحدود شق الجيوب چې وهل چا د مخونو سره خدي یا سره خپل مخوهي د حرام د مصیبت تکلیف او شق الجيوب باب په بیان د حرامات شلول د غریوانونو خپل غریوانونو دا وشي او باب په بیان د بللو کې आवाज کولو کې په आवाज د جاهلیت باندې د جاهلیت د زمانه आवाजونه کې یا ویلا دې هلاکت را ورسېږي نه تبعیر را ورسېږي دا आवाजونه کول دام جاهلیت نه دام قال حدثنا يا يمين يا قال أخبرنا أبو معاوية وقال حدثنا قال حدثنا أبو معاوية وقال حدثنا أبو زيد قال حدثنا أبي جميعا عن محمد بن عبد الله رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ليس منا نبي رسول الله زماننا ندي يعني ليس من اهل سنتنا وطريقتنا دا زمون کو سنت او زمون خلاف طریقې باندې ندي دین مراد دا نه چې لا سره د دین نه خارجيږي لیکن دا فائدہ په دې کې ليس منا چې نبی رسول الله دا مبالغه دا فرع اجرهم کونا نبی رسول الله منع کوي چې ګور دې کار کې واقع نشي ذکر ته دې نشي نبی رسول الله مبالغه کوي تهذیب ذکر کوي زور نه ذکر کوي چې لیس منا دا زمون نه نه من ضرب الحدود هغه سوچ وهي مقولا بل مخوي او د مصیبتي وشق الجيوب او چری کوي ویوانونه لرا ویوانونه چری کوي او دا داسې وشلې کولاوي کی او دعا بدعوا اهل الجاهلیت یا आवाज کوي په आवाजونو د اهل جاهلیت باندې د اهل جاهلیت باندې مراتنا یا حد دا نوحی کوي یا دې معنا باندې ابل کې आवाजونه کوي د وین आवाज کوي د سکور د حلاکت आवाज کوي د جاهلیت نه مراد هغه چې کوم اسلام نه مخکې د فترت زمانہ او انقطاع د وحی وا دې आवाजونه کول د ناروا دي د حدیث څخه د یحیی امام مسلم فقط اشاره کوي رحمه الله او ابن نمیر اسد ابن نمیر ابو بکر قال دي دوړوي دي وشق ودعا بغیر الف بغیر الفنا او نه ویلې بلکې ودعا ویلې شق ودعا او دلته پرويت حدیث دی یحیی کی هغه کراغله دي ضرب الخلوط او شق او دعا هغه او سره اوان وفي من حدثنا ورسول الله قال حدثنا جرير قال حدثنا عيسى بن ابراهيم وعلي قال اخبرنا عيسى بن جميعا عن ابن وفي قال حدثنا حضرت موسى البصري قال حدثنا يحيى بن لا تستوي دا نسبت خنزرات الشوي دا يقول په بغداد هغه ته د دین په شوي دا هغه ته وایي أنا في الأمر يجب أن يجعل الحمد لله رب العالمين قال حدثني أبو بكر بن أبي موسى رضي الله تعالى عنه قال وجاء صافيا تدرى باب موسى بني ترمشوت عن فتاة الدرباني ووشي عليه بوشي على فريباني ورأسه في حجر امرأة من أهله أو ذيسر فغيقت يوكد كيود أهل الذين فصاحت امرأة من أهلها وذكر يوكد أهل أبو موسى فلم يستطيع لطاقت بھی ان يرد عليها شيئا چرتی بلی خدوانی او شی هغه په आवाज کو زیاده طاقت چې جواب ورکړي جواب ورنک نو فلما اصاب هرکله چې پیدا شو اعلی مشار دینه او فرمایل انا وریون د بیدار ما مما د اغنا بری امن رسول الله صلی الله علیه وسلم چې نبی رسول الله سلام د چانه بیدار د بیدار ما إن رسول الله صلى الله عليه وسلم تنبيه السلام بارك وزاد من الصالحة والحالقة والشاقة الذين بذات الذين بذارما صالحين صالحة فتنسرا یا چیزیں صالحة فتنسرا دا آخر دی ویدی صالحة دی چه آوازون پورتا کئی تو وقت مصیبت کی تکلیف کریشی نوید چیزی وحی فریادون بی آوازون پورتا کئی یا دیدار ما دچانا الحالقتی
حالنا خذنا کله تکلیف مصیبت کې شي تکلیف مصیبت کو وخت دې ستان د سر کلکی چې د دومره غم جنېما وشاقته او د بیزارم د هغه چانا چې جامع شلې شلون کې د جامو په وخت مصیبت کې تکلیف کې باندې شي او پنځامي وشلې د دین د بیزارم د نبی له سلام ویل دین د بیزارم زم د دین د بیزارم معنا دا چې ما باندې چې نه وایي اوازونه وایا وفي قال حدثنا ابن بن كتاب المنصور قال اخبرنا جعفر بن عمرو قال حدثنا قال اخبرنا ابن بن قال سمعت وقال رسول الله ابو عمير بن عبيد عبد الله بن مسعود او ابو الصخراء الذي جامع ابن شداد هذا ذكر كيل عبد الرحمن بن يزيدنا او ابي عبد الله بن ابي مسلم قال قالوا رضي الله عنهما أغمي على أبي موسى بن مشيرة وأقبلت امرأته مخبرة على مقامنا خضروي أم عبد الله تزيف برنة بأواز كولا جلا كولا شغي ولي برنة فترنم سرا رنا ترنم سرا جلا كولو تولي كيجي أو يا برنة جلا كولا تندر أواز سر جلا كولا دا سي جړلې لکه څنګه چې وي په आवाज باندې یا دا سي جړلې لکه ترنم سره جړا کولا دا سي جړاګانې دیوته نو قالا عبد الرحمن او ابو موسی ابو بردتا دوالوي ثم فقال لم تعوي تاكفت نشره وكان يحدثها ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال ابو موسی حدیث بیان والا جاتا خدای دې ویلي چې پیغمبر علیه السلام وی انا ولی من خلق وخلق وخلق بذلك دا بچانا چې تسری په مثبتي وخلق او یا اوازونه په دې په مثبتي وخلق یا جانشلي په مثبتي دا تاسو ویلي معنا دا چې دا اوازونه کول دا جایز نه دی بلکې دا ناروا دی دا جایز نه دی دا ناروا دی دا باندې اوایا وفيه قال حدثنا عبد الله بن مسعود قال حدثنا مسعود عن حسين عن ابي الاشعري عن ذاك عن ابي رضي الله تعالى عنه وعن النبي صلى الله عليه وسلم قال حدثني حجاج بن سعيد قال حدثنا عبد الله قال حدثني ابي قال حدثنا ابو يعني قال حدثنا عن سفان بن مسعود عن ابي رضي الله تعالى عنه وعن النبي صلى الله عليه وسلم قال حدثني حسن بن علي الكوفي قال حدثنا مسعود قال اخبرنا شعبة عن عبد الملك بن عمير عن سعيد بن هلال عن موسى رضي الله تعالى عنه وعن النبي صلى الله عليه وسلم بهذا الحديث قال في حديث اهل الاشعري قال ليس منا ولم يقل ليس منا ذكر بريء علم تمينه ولم يقل بريء ليس منا معنا دا چې دا زمون نه دی دا زمون په هی باندې نه دی او دا زمون چې درې نه دی کدا چټي وایا او بیان دې تحریک نمیمه باب دې په بیان د خوالد حرام والد نمیمت دا سبقوري او نمامت کول دا حرام دی دا جائز دی او بیا په تحریم کې سخت حرام دی چې دوه مسلمانان نمیمت بلکی خبرې نقل کول د بعض خلکو بعض په طریقې د فساد یو داوی دوه کسانو په باندې اختلاف دی جګړه د یو بل څخه خبرې کړي د اصلاح په طریقې باندې دا جائز دی یو بل څخه خبرې نقل کړي د فساد په طریقې باندې ډول په جنګ ډول سره اختکما دې ته نمامت وي دې ته فساد وي دا خبرې نقل کول دوه کسانو په باندې جګړه راغله دا خوريږي دوه کسانو بیا ورو ډیر شي بیا قبلي ته شي بیا قوم ته شي او قوم په دې مصیبت کې اخته کې دغه دې ګناه لري اوایا وفيه قال حدثنا شيبان بن فضل وعبد الله بن محمد بن حسان السباعي قال حدثنا عظيم بن مسعود قال حدثنا وابو الحسن عن ابي وائل عن زيفة انه بلغه من كانت ينمو حديثا فقال له بڑیو ينمو حديثا نما ينمو يا نما ينمو وري کوله د خبرو فقال فذكر الى سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم نبی اسلام فرمایي لا يدخل الجنه النمام داخل بنشي جنت ته نمام سره چې ورکو سره چې یو بل تا خبر نه کوي نو دا غریب جنت ته داخل نشي نمیمت اصل کې ویل کېږي ارشاد چې
یو سړی د بل چاراز هغه افشا یو سړی باندې ستر پردنا چې د هغې د ستر پردې حتی کوکې د هغې بې حرمتي هغه درو مثلا هغه غواړي چې زه دا راز ځان سره محفوظ وساتم زما دا راز خور نشي او دا ولګي چې دا راز دا راز دا افشا نو چې کله راز افشا کوي نو دې ته نمیمت ویل کېږي یا د یو سړي خبره بل ته نقلي د فساد په نیت باندې دې ته نمیمت دا ویل کېږي غیبت او نمیمت په مابین کې د دې په مابین کې فرق شته هغه دا دی چې غیبت او نمیمت په مابین نسبت د عموم خصوص من وجه درې ماده غواړي یو ماده اجتماعي او دوه مادتين اختلافي غیبت لپاره غیبوبت شرط دی ځکه غیبوال شرط دی چې ځان خبره کې هغه نشته فساد نیت نه وي او غیبوال شرط په نمیمت کې فساد نیت وي او غیبوال په شرط نه غیبت او نمیمت دا ډول په دې کې شریک دي چې ذکر کا اخاک بما یکتو بل ورور مسلمان ذکر کول په ذات خبره باندې چې هغه بد غني اړه جوړه په دې کې شریک دي دا ډول باندې کې مشترک اوس کدقه عمل په غیبوبت باندې وي او په فساد نیت باندې وي هم فساد نیت دي هم سره موجود نه دي نو دا هم غیبت شو او هم نمیمت شو دا ډول اوس کداغه کار تکي چې ته په طریقې د غیبت سره نه وي بلکې فساد د نیت باندې وي دې ته نمیمت ویل کېږي غیبت نه او کدا په اعتبار د غیبت سره وي سره غایب دي چې فساد د نیت نه وي دا غیبت دی او نمیمت او کته دا کار کې نه سره پکې غایب دی نه فساد د نیت دی نو غیبت دی او نه نمیمت بیا پکې یو نه نبی اسلام وی لا يدخل الجنه النمام نمام دا به جنت ته داخل نشي نمام به جنت ته داخل نشي دا هغه صورت کې کدا وی چې دا غیبت کوما دا یا دا نمیمت کوما دا چوغلی کوما دیو بل ته خبره نه کوم دا زما د پر حلال نه مسلې ملت اسلامي نه خارجي بالکل به جنت ته داخل نشي یا لا يدخل الجنه اول وحدت به جنت ته داخل نشي دا سره به داخل نشي کوم کې ابتداءً اولاً خل جنت ته داخليږي نمام سره به جنت ته داخل نشي یا الله تعالی یا قدر ربنا باندې جهنم ته وصلېږي هغه نه بعد ورې شي او دې په جنت ته داخل او وفي قال حدثنا عبد الجود الشافعي وإسحاق بن إبراهيم قال إسحاق أخبرنا جرير عن منصور عن سليمان عن حرام بن حارث قال كان رجل يأكل الحديث كالأمير فقال السنة في المسجد فقال فقال قوم لهذا ممن دعا الكبير ينقل الحديث الى الامين امين خبر نقل دين انه قال دهما قويل فجاء راغد حتى جلس الينا مقتدين سر فقال قولي سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول في غمر السلام فرمي لا يدخل الجنه داخل من الجنه قطعه قطع يقط قطعه قطع نمام سويلكي لا نمام چول کو سره به جنت ته داخل نشي یا د دې ډول معنا یو شی د قطعات او نمام دا ډول یو معنا دا موصول وي رجل قطعات او نمام یو معنا دا سوینا د دې په مابین کې فرق موجود دی یو قطعات دی یو نمام هغه سره ته وي چې په حقیقت حاضر وي او نه پته بلتا او خبره وي چې ته حاضر دی دې تعلق راشي او فلاني مجلس کې فلاني دې کې فلاني پرتا پته دا خبرې وي دې ته ویل کېږي نمام او قطع هغه سره ته ویل کېږي چې دا خبره کوي بل څه نه کوي لیکن دا خپل علم په باندې نیو یاري باندې یعنی دا معنا چې خبره بل څه نه کوي په خپل دې نه بل پکې حاضر نه وي دې او بل څه خبره نه کوي چې فلاني څه او تا باندې دا خبره وکړه او فلاني مجلس کې دا خبره وکړي دې چې ویل کېږي قطع او سوې نه وایوشي وفي قال حدثنا ابو بكر بن شيبه قال حدثنا ابو معاويه ووكيع عن ابن عمرو قال حدثنا من جابر بن الحارث التميمي وتقول قال اخبرنا ابو مسلم علي احمد عن الله عن حماد بن هارث قال كنا جلوسا مع عتيبه في المسجد فجاء ابن يمان الى مسلمان ناصر وسلم حتى جلس الينا
وقیل شاوی لحذیفة ابن عامر قال السلطان دا خبری پوتکی بادشاہ تمہارا سن عثمان رضی اللہ عنہ نے ذکر واقعات خلافت حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ جواب عثمان رضی اللہ عنہ نامے کوا ذکر ورته بادشاہ ته خبری پوتکی اشیاء تذینا فقال خلیفہ اراده مراجم لا سړیو ان يسمعوا ارادتا ان يسمعوا اراده دا خلیفہ وورد خبر لتسمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول لا يدخل الجنة قطاع داخل بنشي جنة قطاع بداخل نشي ومعنى دا حمد مستحيل باندې او معنى دا فائدې هو وي تر اول الامر اول الوحدت بچلنا داخل نشي داخل نشي اوس کې یو سره خبره تاسو راوړي یو فلاني کړي دا خبره وکړه فلاني کړي تاسو په حق دا خبره وکړه نو باید دا چې دا چاته خبره راوړي نو دا د کلی په خبره باندې اعتبار ونی دی او شو امور لحاظ وساتي نو دا سره په خپل د نمامت نه دا بنش یو ځای چې نمام سړي دا خبره راو دا د ترتیب نو خدا فاصله دی د فاصله ترتیب دا چلېږي او دویم دا دی چې دا خبره راوړه چې پلاني په حساب باندې مجلس کې دا وایي یو نور ما خبره مکوا دا ناروا ده څنګه چې سی ویلي هغه کولی یو الله دې کومه ته وایي ما نصيحت ورته وکړي خبرې نه منشي او دریم دا چې چاته دا خبر راوړه د بنا چې پلاني دې تاسو دا خبر راوړه چې جب صلات په نام ورته ورته دې سبحانه ما خبر راوړه نه بلکې دې سړي سره ورغو ساتي بہت ساتي چې دا الله په نوم باندې کړي مرغوب دي چې څوک الله سره بہت ساتي ته مو ساتي دې خبر او معنی نه بہت غور سره او سلورم چې کوم ورور مسلمان بارکوي هغه ته دا خبره وکړه باقي باندې په ګمان مکو دغه د احتمال چې دا احتمال لري باقي باندې په ګمان او پینځم پتا ته خبر راوړه دا څنګه چې توسو لګيږي هغه په جاسوسان واچي تجسس کې معلومات چې دا خبر مشکیا کړي کنه د حقیقت بلري څنګه نه تجسس مو په خبره ته وکړه تسپری او بل داره پغم داره چې ته دا سره د نمامت نه منې کې نو څم د دې حکایت مکو چې بل دې کې چې ما ته پلاني کوی چې پلاني کړي تا په حق دا خبره ځکه دا حکایت چې توس هغه سره د لپاره نمامت نه کوي چې دا حکایت کې خلکو د بیانې دام حکایت د نمامت او د دې ټول حکایت دام جایز نه دام مکو دام مکو لیکن دا خبره نقل کول هغه دی چې کله یو مصلحت شرعي په دی خبره باندې نه چې یو حاجت یو مصلحت شرعي وي دي کې به سماح نشته مثلا یو سره تاسو وایي چې ګورا ما ته معلومات فلانه سره یکدم تا وجل غواړي دا ختمول غواړي بیدار اوسېګا نو دا څه ویل دا چي یا وته فلانه سره اراده لري تا نه مات کړی فلانه سره راځي انسان الله او چې څنګه په کور باندې داراوه چې پیدا کیږي نو دا چاګل یا بادشاہ د خلکو خبره وری وکړي چې فلانه سره فساد کوي فلانه بلا کوي فلانه ځا کوي فلانه ځا کوي بادشاہ ته وری چې چا د پاره ولایت تصرف حقي هغه په دې باندې قدرت طاقت لري هغه دا سره د فساد نه منې کولی شي ام دې وظیفه کار وي څو خبره وری دا چې خبره ورن لا مصلحت بغیر مصلحت شرعی نه ناجایز ده مصلحت شرعی کی د خبرې ورینو د خبرې جایز ده امیر بادشاہ د خبرې ورینو د پلانې سره دا وي پلانې دا وي د پلانې سره دا کی دا شراب کی دا بلا کی دا زنا کی دا سره فساد کی دا د حکومت خلاف شرعي حکومت دې د دې جوړي دا خبرې کوي نو تاسو او او ولې چې کله دې چې دا ورته چې راځي په دې چې دا کې په دې وایي چې چې دا چې الله تعالی وسلم باب دې په بیان د تقوا د حراموالي د اسبال الازار لن د یو نحکتا په بدن او بندول دا تقریبا حرام او باب دې په بیان د حراموالي د من بالعادي کاته بخشش وکړو یو شی چې چاته ورته اسلام دی او بیا د اسلام دی زما په بوډۍ باندې لوی شي او دا کار ما تاسو سره دا انسانان دا د نیکی مې کړی
او باب دې په بیان د رواج ورکول مبيعه بالحلف فدرو قسم خوري چې خپل مبيعه د رواج ورکړي ترویج دا ورکول او باب دې په بیان د هغه درې کسانو لا يكلمهم الله الله به خبر نه کوي پر قیامت ولا ينظر اليهم الله بنظر رحمت کوي ورته ولا يزكيهم نبأ الله دې پاک دې ګناهونو ولهم عذاب عليم موجود پر بدرناک عذاب قال حدثنا ابو بكر بن شيبه ومحمد بن مسلم ومجاهد قالوا حدثنا محمد بن جعفر عن شعبة عن ابي يوسف عن ابي دراء عن سعيد بن الخدري عن ابي ذر رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال ثلاثه لا يكلمهم الله لا يكلمهم الله خبر ونکی دی کرنا تبارک و تعالی یوم القیامت قرب قیامت کی خبر ونکی معنا دالے چکم خبرې د اهل خیر ترکی دا خبر ونکی الله تبارک و تعالی با اظهار درزان کی الله با دین خپل رضا نخکار کوي بلکې دا خبرې وکړي لکه سره چې چا باندې اوسوي نو هغه سره خبرې کې نو خبرې بیا مراتب اعراض الله تبارک و تعالی په اعراض کې دې خلقنا یا معنا دادا ولا يكلمهم الله با خبرې کې دې سره هغه خبرې چې دې ته فائدہ ورسي دا خبرې الله ورته نه کوي چې فائدہ ورته ورسي دا یا معنا دادا خبرې باندې ورته قیامت کې ملائکه بارا لاړېږي هغه با سلام اچي په چا باندې په اهل جنت والا باندې په ملائکه به الله په تحیه باندې دې تنرالي چې دې تحیه او سلام واچي ملائکه بودا ورته نه کوي ولا ينظر اليهم او نه بدی ضروري الله تبارک وتعالى وراتنا نظر رحمت او لطف او مهرباني دې الله وتعالى اعراض دې تبغورنا نظر رحمت نظر الله وسنه کوي لطف نظر الله نه کوي مهرباني نظر الله پامه کوي ولا يزكيهم نبلا تبتلا دې ګناهونو نفاقي اخیرا ګناهونو چې کوم دي نه نبلا تبتلا دې پاکيمنا دې پاکيمنا او دې لپاره ولا عذاب عليم دې لپاره عذاب مولم دې درناک عذاب دې عذاب عليم دا دې عذاب چې انسان نن ورځې بدن کې ضرورت پورتي دې عذاب عليم وي عذاب اصل کې هر شي ته ویل کېږي چې انسان دا د تکلیف وي انسان په مشقت کې پریوي انسان دا په مشقت کې پریباسي نو دا معنا دا دې لپاره به عذاب عليم وي دې عذاب دې کوي نو اصل کې عذاب منع ته ویل کېږي منع دا معنا دا چې وګوتا دې عذاب ته ویل کېږي نو ما ان عذاب دا څنګه چې نه ختمي عذاب څه عذاب وي دا سره دا منې کوي د معاودت او د واپس کېدلو نه چې دا جرم به نه کوي د دې نه منع کوي چې دا تکلیف ورته ملاو شي عذاب ورته ملاو شي نو به دا جرم به نه کوي دې جرم ته بلا سوري نه هغه نه منع شي لکه سره مثال بناو چې هغه رجم شو دا تکلیف ورته ملاو شو عذاب دا جرم به نه کوي بل او پر الله کا شو دا جرم به نه کوي ځکه چې عذاب په معنا د منع سره دی دا د خپل جرم د ګنا نه منع کول کړي دا انسان منع کوي نو قالا نو فقرأ رسول الله صلی الله علیه وسلم ابو ذر رضی ورسلی آیات در پیغمبر اسلام صلوات مرات دې کې قال ابو ذر ابو بکر توانیان دی او ثانیان دی محمود یا رسول الله دا کوم کسان دي چې الله پاک باندې خبرې نه کوي ثلاثه افراد دې کسان سوي نبی دې سلام او فرمایي المسبل یو مسبل دې مسبل اسمال نزار دا خپل لږ کې ټول حقیقت ساتي ویلا تکبر د وجنا او د لوی د وجنا دا خپل لږ کې کړې وي حدیث کې راځي نبی دې سلام وي الله به نوري الامن هغه چاته چې هغه چاته نوري جر رسول ویلا چې دا جامع خطه بند کړې د غرور او د تکبر د وجنا نو دینه معلومیږي چې دلته چې تکبر بعض وخت کې یو سره دا سوي سوچ او فکر نیوي او دې عادت نیوي کله کله دینه هغه لږ کده شي پیسې کده شي ګونانو دا پروا نه لري لکه نبی اسلام ابو بکر صدیق رضی الله عنه دوی لست منهم
هغه ګټونه پر نس کړو هغه نبی اسلام دې ته هغه خلقونه نه چې هغه نس کړه کې د خیالات تکبر د وجنا ته په هغه خلق کې داخل نه دا اسبار الهار کله کبر د وجنبي د خیالات د وجنبي د مقوی تحریمی نه او کدي عادت کبر د وجنبي د مقوی تنزیهی نه او کچې ته بدون د اختیار اخر وخت سوچ نشته او په څه کتلې نه دا چې نو غفلت د وجنا ناصبري د وجنا نو مثلا یا سبب د پښې د وجنا کته یا چې نو پر دوه څو سره په دوی اختلاف نو دا دومره ده چې ورسته دې نه چې پوښ زما د ګټونه نه کتلې برکې او سوچ نستغافل دي نه خبره روان دي او مانځ چې یا بهر د مانځره فلا بحث لري بات نه ده دا بات نه ده او کدا سوي د غرور د وجنوي تکبر د وجنوي دا مشروع تحریم تستمو د فارغ او حالت د پسوب د نن یو حالت د استحباب دار چې نن علی نصف ساعه پسوب علی نصف ساعه نیمه باندې پورې دومره دا پسوب چتوي یا نن دا چتوي او کم از کم دی او داري کدمره پسوب یو چت مخالفه د ټول سره او که یو سره هغه کې کوټي وي اکثر خلکو دا عادت دي چې ګوت کې فسبلې کې دا پرتو لاندې په ګوت کې نه باسرې دي ګوت سره فسبلې کې د سبلې سره نه باسرې او یا سبلې ګوند په کې کوټي کې څه کې هغه د سور بدلون کوي او دا نواب کا کار دا خان کا کار دا موري سره او چې دومره په څه برکه نو خلک ته ورنه دا استحباب حالت د جواز داله چې دا سره باطل داله تر کعبین پورې ورتوب لنګراولي کعبین دا پټ نشي چې کعبین د پټ کړه د مسله دا تکبر دی وجه نه مکروه تحریمی دی او تکبر دی وجه نه وی چې ته د عادت وی به نه تکبر نه نو مکروه تنزیهی دی نو بدون د اختیار دې کاروا دانش خود د پارم دو حالت یو حالت د استحباب هغه دا چې سرو د پاره څومره جائز دی نو خدای د دین یو لیش نور په څه کوي نه استثاب نه یو لیش داخله او حالت د جواز دا دی چې یو زراع د دین په څه کوي چې دې کته پیدا ټولې پټوي دا جواز او حالت د استحباب دا دی چې سرو نه یو لیش دا په څه داخله کې دا حالت د استحباب نو ځکه سړي د پاره دا جائز نه یو دا مسئل دوی والمنانو منان دے منان هغه کړي دوی چې هغه چاته یو شی ورته نو ورته مګر دا چې ځان کې باندې کوي اول منفقو سلعته بالحلف الكاذب ریواج ورته مبيعتا دروغ قسم باندې حلف فاجر کاذب ته ویل کېږي بلکې حلف کاذب حلف فاجر یو معنا دا چې دروغ قسم باندې هغه مبيعت ریواج ورته دا خدومره خوشاله دي او دا زماده چې دی دا دومره پیسې او دا څنګه کېږي یو پکې نیوي او دروغ وی ریواج ورته ورته دا وفي قال حدثنا ابو سفيان قال حدثنا يحيى بن القطان قال حدثنا سفيان قال حدثنا سليمان بن احمد قال سليمان بن مسلم قال حدثني ابي عن ابي ذر رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال ثلاثه لا يكلمهم الله يوم القيامه المنام الكبير يؤتي الى من اول رجل سجع شيء جاء نور الانسان يوم القيامه بالحلال الفاجر مراد دين على كده حلف فاجر على حلف الوجل او المسلم اذا يقولون لن على كده وفي قال حدثني قال حدثنا محمد بن علي بن جعفر عن شعبة قال سمعت سليمان بهذا الاسناد وقال ثلاثة لا يكلمهم الله ولا ينظر إليهم ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم وفي قال حدثنا بكر بن أبي شيبة قال حدثنا ربيع وأبو معاوية عن الأعمش عن أبي حازم عن أبي هريرة
عظیم دا کلمان اثر دی هغه د بوین نړۍ کې د قانون قال رسول الله صلى الله عليه وسلم فلا تطلع يوم القيامة ولا يزكي قال أبو معاوية ولا يرجو إليه ولا معلم الأيوب شيء ذلك وما يذكر معارض نو باندې د نظر رحمت باندې دوی ورما دا علي یو شیخ ځان هغه مراد سره چې تناکاوي ومن يكن كذابا بادشاہ دروغجن معاون مستكبر او مسکین سوال کوونکې مستكبر چې هغه تکبر کوونکې وي هغه تکبر کوي نو معنا دا ده چې دې نیت کې دا د کتاب لیکل شوی دی د دې وجه دا چې دا درې کسان دې ګناه کوي ونه د ځان سره لازم کړی دا نو واقع دا دې چې دې ګناه نه لري د دې درې کسانو دا کوم ګناه چې دې ته ضرورت نشته او دا کسان درې واړه دا بلا ضرورت ګناهونه بلا ضرورت مثال په دې کې یو شیخ ځان ذکر د شیخ مراسلی دواعی د زنا نو هغه کمزوري دي ضعیف چې هغه ضعیف وي اگر که یو سړی په ګناه باندې معصوم نه وي هیڅ معصوم دا معنی د ځان سړی یا بدنا یو ځوان اصل یا بدنا ګناه باندې څو معصوم نه د حدیث مقصد دا دی چې دا زنا دا معاصی نه دې سړی ورته ورسره ني حدث کړي نه د دې سړی د دې تا کوم څه فائدہ په باندې معتبر بلکې دا سړی دا درې کسان چې کار کوي صرف صرف د الله تبارک وتعالى د حقوق واجب او دا سړی صرف عنادن دا کار کوي دوانی نشتا ضرورت دې خلق مشتري د دې په عادت کې دې فزون ته د دې ضرورت نشته او دې هم دا کار قصد معصیت کې قصد ګناه کوي او سره د دینه د حاجت د وجه نه کوي ضرورت د وجه نه کوي نو سره دې د ضرورت د وجه نه کوي هیڅ ضرورت نشته نه دا یو شی ده ور په دې صورت کې انسان چې کله بوډا شي عقل کامل شي انسان معرفت هغه تام شي انسان باندې زمانہ پودا تیر شي او د انسان تجربه وشي کم اسباب د جماع نو هغه کمزور شي کم شهوت خود دوی نو هغه کمزور شي ځکه بوډا سره بوډا خلا ناغي څه تمام شپه یو بل ملاګر نو په قدرت هغه دي حتی او به ضعف اختلال الدواعي چې کم دواعي دي په دواعي کې خلل نشي د دې وجنا نو فائد ده او سره د دینا چې دې سړي د بارا دواعي حلال پیدا کیږي حلال پیدا کیږي او حرام د سره ضرورت هغه نشته او بیا سره د دینا چې دا بوډا سره زنا چې هغه حرام ده ناروا ده ناجایز ده او دا کار دی او دا کار چې سوتي دې لپاره دواعي موجود دي د دواعي اسباب دي یو اسباب شبابیت دي او بل سبب چې کوم دی هغه حرارت عذری دی همدارنګه سړی شهوت غالب دی سړی په مقل دی عقل کام دی عقل ضعیف دی سیغه ورته دی سنی ورته دی عقل کامل نه دی ځکه چې خدا ټول څه نه موجود عقل دی پورا دی همدارن کمال عقل شتا دواعی ضعیف دي خو په یوه تجربه دی وشوي ځواني د نشټلې د دواعی اسباب هیڅ وخت نشتا او بیا بنا چې ذکر لا یکلمهم الله الله بدی سړي سره نظر رحمت باندې دې ته ونه او دوی سره هغه دار چې وس ملک کذا بادشاہ او بادشاہ ته وس بادشاہ د رعیت دی ویلي نه بادشاہ دا ټول اختیارات لري مداهنت لا چاپلوسي ته ضرورت سره نه لري دا په تصنع باندې ځان یو کافي دي ته ضرورت نه لري ځکه انسان تصنع کوي انسان مداهنت کوي په دروغ باندې هغه ویلي ضرر نه ویلي راشدي
بدمعشتا دو سلامونه واچو چې ما ته تکلیف ورکړي ما ته ضرر مثال دا سړی ملامتیا نه ویریږي چې دا ما ملامت یا مداهنت کوي چې ما ته منزلت مرفع ما ته منفعت را ترسي فائدہ را ترسي نو بادشاہ د دروغ نه مستغنی دی مطلقاً دروغ ته هیڅ ضرورت نشته رعیت په بادشاہ ته دروغ وي دا څه د پاره کې خپل چاپلوسي وکړي یا به پیسې کوي یا به ځان دي کوي یا به ضرر نه ځان ساتي یا به مرتبه ځان حاصلې یا به رتبه حاصلې نو بادشاہ دلا دا خو یو څه هم ضرورت نشته مستوي دروغ دغه ساده دروغ اسباب برابر نه دروغ دوايي نشته بیا څه ذکر الله الله بابا دې سره خبر دریم عائل هغه مسکین سره چې هغه متکبر وي غریب وي مسکین وي او تکبر مانند سره نشته سبب د فقر سبب د خیالات سبب د لوی تکبر چې ځان په خلق باندې وچته هغه کثرت د دنیا جما سره مان دی یا دې ته ضرورت دا لرم ما سره مان دی زمانہ پر ما جیدات مثال لري د فخر د خیالات داسې اوس په خلکو باندې تکبر کوي او لوی سره کوي او دې ته د حاجت او ضرورت نشته دی په تکبر لوی چې کوم اسباب دي هغه تکبر نشته غریب مسکین سره دا سره چې بیا کله تکبر کوي نور خلک چې نو هغه حقیر غني د کستا اسباب د فخر د خیالات تکبر د سره ستد نه به هم تکبر کوي نو معلومیږي دا مخصوص تعداد چې د شیخ الزانی امام کاذب دا کار چې پیدا د استغفار بالله لپاره کوي تم د الله مخلوق ته جن حقیر غني سپک غني باغی باندې وی کې اگر کستا اسباب لري دا نشته دواعی تکبر سره شته تکبر کستا ضرورت سره شته نه ټول غرور او تکبر کې د الله کریم الله نو په نظر د رحمت باندې ګوري د دې چې نو ضرورت او حاجت سره نشته وفي قال حدثنا وقال حدثنا محمد بن عبد الله عن ابي هريره عن ابي هريره وهذا حديث قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الا ثم يكلمه الله يوم القيامه ولا ينظر اليه ولا يزكيه ولو ما قال الحديث رجل على قلب العين فلا يمنعه دریو سره على فضل ماء وآغا فضل زیادی کو بوبانے بالفلاتے چې په صحرا کې وي ورا دا وراګانو په جمهور خبره وکړه دا ټول وراګان دي مراد دي بعد ذاتي ګډاوي په هغه نور تکړه وی بیا اور به پیدا شي چې تاسو څنګه بابا ځانې اپریشن کول دا ډاکټرانو چې تدلې نه نو ګوري چې بابا ټول خبر نه کړ بیا هغه اپریشن کې بیا دا زنانه ورته درسان هغه دی ویلي چې را بابا سره یو څه اپریشن هغه چې بابا ملا چې اکل دی راغلی دوی کوي راوړي ته پي مپي کوي باندې کتي وو دا ولې څنګه سره او دا مثال کې نه ده مجرد صورت کې مجرد د ګوري چې حرکت شروع هغه کله هغه بابا سمي چې بابا دې پړکا دغه چې ګوري چې حالات ګډوډ دي بابا دې پړکا او دې بچیا چې څونه پړکو باندې کی وردا دې ګډاګان نه دي راځي خبر دې پورې وا یو رجل على فضل ماء سړی په زیاتی کوو باندې فل فلاته په صحرا او بیابان کې يمنعه من كيد من ابن السبيل المسافر یو سړی کوو ته محتاج دی ضرورت دی زیاتی وګړي صحرا بیابان کې د سره دی دا ورته ضرورت شته دی ورته ضرورت دی او نور وګ پیدا کیږي نه او به د دین تمنه کې او تغیر محتاج دا ډیر سخت
دا ډېر خبيث کار ځکه چې ته په باندې کې د کارونه باندې کې د ګړو بيسونه باندې کې ته ګناهګار کې چې په انسان نه باندې کې چې هغه مکرم او محترم انسان دی او بیا مسافر دی نو د دې باندې کې نو د کډاله استغفرنا جب نبی کریم ورجل بايع رجلا سليمان ما قصي لسنعتين بمبيعبان بعد العصر ما ذكر نوستا فحلف له قسم تويدا حالف جبايه جبارا لبا حالف بايه بالله فلا بايه لما قضاها بقضاء قضاء وقضاء جماعة سيدة سديد إباني فصدقوا تصديق مشتري في وهو على غير ذلك او دا بغیر د دې نوی دې اتباعي په واقع کې په هغه اندازه باندې چې قسم د مبيع باندې خوري دې باندې اغستنی بعد العصر کما چې ورنه وستا ملائکه د ورځ او د شپې دواړه جمع کیږي دا ډېر مقدر محترم وخت دا د عبادت وخت دی بهترین وخت دی په دې وخت کې مته او بیا قسم کړی چې ما دا شی په دومره راوته دی مثال دا بیزدا دا ما په شر در باندې امته دا قسم کړی حقیقت کتاب پینځل لتا وسی دومره جاګت نیوی نو دا دې څنګه او بل ورجلون بای مامن بیعت امام سره لا یبایو بیان کې الا للدنیا مگر دنیا لپاره فین عطوا منها وفاء روایت تباچا وسول وفاء ولم يعطي ولي من هاجن لم يفي نقولواله کوي معنا دا چې بیعت کې امام سره په دغه طریقې باندې مستحق دی ولی د کوي خیانت د مسلمانانو سره وکړه مسلمانانو مابین کې چې بیعت نه کوي نو دا فتنه او فساد واقع کول دي دا خپل بیعت چې هغه ماته او خاص کر ودا چې کړی وي چې هغه د خلکو مقتدا او پیشوای خلک تاسو ته دا چې خلک تاسو روان دي او سر د باچا سره بیعت غرض د پاره مقصد دې چې کسبینه اصول څه د پدېشي تفصیلي دولت راځي معنی او کفایتي اصول کېدل نه او به هغه نه معنی بیعت نه کې دا هم ډیره سخت ګناه ده ځکه دا د مسلمانانو سره خیانت ده هغه پتا باندې جماعتي پتا باندې اعتبار کې څه مقصد او کوئی او څه د څه دې په اړه وفي قال حدثنا جوائر بن خالد قال حدثنا جرير قال حدثنا سعيد بن عبد الله قال اخبرنا عبد الله بن عمرو في هذا الحديث بيان في حديث جرير ورد نو رجلان لسلعة بيت رجل فرامي سلعة انما بيرين يوم البيع كي نو او لكن عليك بيات وفي قال حدثني عمرو بن عبد الله قال حدثنا سفيان عن عامر وعن ابي صالح عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه قال قال ثلاثه لا يكلم الله ولا ينظر اليهم ولو عمله سليم رجل حلف على يمين بعد صلاه العصر على مال قسم کوي مسلمان باندې ما دیګر نو استا وخت راو نو واخلي کینا اغمان د چا مسلمان په حالت کې باندې پدرو قسم کوي د مال زماره دا شعر زماره پدرو قسم د ما دیګر نو استا چې دا هغه محترم بهترین وخت ملایکی په جمعتي کې پدې قسم کوي د پردي مال باندې دا زمانه نو باقي حدیث په شان حدیث الله Acabou.